السلام علیکم مرګرو جاوید رحمان ما نن مو یا په کامرا کې موجود دی په دې ټیم کې او د خیره سره د 14 اگست په دا او مو یو 14 اگست ته زون اسلام آباد مری تر سعودي دغه څه شته به او مو سره خپل خواجه مرګری حسن غفور دی او رضوان دی ته مو ګډیر کوم خیر دی او شذیب دی او زید حسین زیتو دی او دا انور زیب دی اشد انور په لمه کوته څنګه ډیر کوم چې تر دې نوري مری وای چې صحیح نه وړي ها لیفت تا لکه پخا خبره ده ها زه دې ته پکې صحیح نه وړي لکه ان شاء الله بس یہ پوٹو صرف زد ہے او بس 14 اگست جشن آزادی چ سمرت کو سو دو ویڈیو گوری او لیتو 14 اگست مبارک یور کے کنا جشن آزادی زیت مبارک یور کا مرگر ہوتا 14 اگست اوس په شذیب ته ویشم چې څو خبرې به وکړي مرګرو د پاره وعلیکم السلام خیر مبارک او بوس انتظار ته چی شید ناسته دا مرګرو ته هغه ټول هغه ټول هغه ټول هغه ته لکه مرګری یی څنګه ته ناسته په ګورسه کې په خوستا ده کول پی د انتظار ده ټوټی بوډی دا ټوټی بوډی امر کرو دې ټیم کې اوس مو یا د کامرا پاکي لوکي کې ویلوډ یو د پنجاب سره د اٹک نه دی پلا او تاسو مو چینل سبسکرایب کې کوټلي کلان سلی خانه بوزا اپ له هوټل کې مو روټه خوړل د خیره خو دی پلا د سکریم هغه د پر پولو دی د پر رولو او پولو دا به مو خرو نو تاسو به شی یو مو به خرو نو کوم مرګر چې دا ویډیو ګوري کا ویډیو خوښ شي نو ویډیو لازمی شي شیر کې مو په دې ټیم کې مخمخ یو امن پېښوري آیس کریم اینڈ سپیشل پالودا دا پکې چیک ان استراتیجی ځل به مې مرګری چې څومره دا ګوري کنه وی مرګری وی نه هو ته مې دا هغه ویلکم کو چې مې چینل کې ویلکم روشي او لاسنی مې بجې ټیم دی د خیر سره د 14 اگست شپه د پاکستان آزادې دو پولو دا رول لا او د خیر سره واستا زبردست جوړ کړی دا دا موږ موبایل نه په لګیدلی دی په ویډیو دی باندې شه دې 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 شه دې
نعم چې دغه ته نه خپل راول کنه هر زبونه بودی کی مله بخیر کی مو بخپل قسمت وی چې تبو سینا بل تو غره بل او دغه سن راپور ده مو سره راغله ده ما تقریبا چې هغه کسونه شپاک کسه او د انور په ګوري کې راغلی وو بازو ګیلوس ګیلوس وو